پیغمبر اکرم د ارشاد فرمایي څه اوه شیونه داسې دي چې غا انسان کله وفات شي غه وفات کیدو د بعد غا دغه ثواب کې لیکل شي الله دغه ثواب کې لیکي دغه ثواب هغه دنیا کې غته رسیږي ټولو نه اول یعنی چې رجل غرس نخلا هغه انسان چې غ خپل زندگی کې غ خپل ژوندون کې غ څه وکړلو غ دی دنیا کې غ یوه ونه یا یو بوټی ولګول هغه کټه شول اور غنه خلق استفاده کوي غنه خلق فایده اوچتوي دی دنیا کې اور دا خپله دی دنیا کې نشه د وفات شول خو چونکې هغه ونه هغه بوټی اوسه پورې دی دنیا کې موجود دی غنه څه کله خلق استفاده کوي د دې ثواب پروردگار عالم څه کوي دی انسان ته رسوي دویم کوم شی دی او حفر بئرن هغه کاس څه کوم خپل زندگی کې غ دویم نیک عمل وکن دویم نیک کار وک غ کوم کار دی غ کار دا دی څه غ مثلا دی دنیا کې غ یو کوی وکنل یا یو چشمه جاری کړله کله غنا مؤمنان کله غنا مخلوق د پروردگار عالم غنا استفاده کوي نو دی انسان ته مارګ د بعد دغه ثواب ورته رسیږي هغه ثواب ورته ملويږي بل او اجر نهرن کچره انسان څه وکړلو یو نهر جاری کړل یو چشمه جاری کړل یو نهر یا څه اوبه جاری کړلې یا مثلا زه به نن سبا دی حالاتو کې ویم څه کچره نن سبا چا یو مثلا اوبو دپاره څه لوښې چې خلل څه شی چې خلل څه هغه نه خلق اوبه څخې استفاده کوي نو یی څه څوره پورې غږ کې دغه اوبه موجودې وي غږ دغه نهر جاري وي اوره پورې څه کوم دی دی انسان ته غنه هغې دنیا کې ورته ثواب میلویږي دی کاسته او بنا مسجدن څه مسجد په باره کې عزیزان ګرامی ډېر زیات تاکید شوی دی څه د الله مسجدونه جوړ کو اور د الله مسجدونو ته طرف ته رجوع کو توجه کو نو لہذا پروردگار عالم د دی روایت کې پیغمبر اکرم د ارشاد فرمایي څه او بنا مسجدن کچېرې چا مسجد جوړ کړل څوره پورې غ مسجد کې یو کسن نماز گزار وین مونځ کوي هغه ثواب دی انسان ته مارګ د بعد یعنی وفات د بعد دی ته ملویږي هغه ثواب د دی لیکل شي دا یو کاس خو کچېرې روایتو ته مو سترګې وغړو روایتو کې څه څوره نماز گزارو تعداد زیاتیږي اوره د دې انسان ته ثواب ملویږي لکه مثلا یی څه کچېرې 10 کسان غلې کې مسجد ته راغللو خو عبادت کول نو دی 10 کسانو دوره لوی ثواب دی څه کچېرې جنو انس هم د دې ثواب ولیکي هغه ثواب نشي لیکلی نی دوره زیات د دې مسجد څه کوم دی جوړونو ثواب دی لہذا مسجد جوړونو د بعد غته ثواب هغې دنیا کې ملویږي او کتب مصحفن یا یو انسان دی غ څه وکړلو غ مصحف ولیکل یعنی یا قرآن ولیکل یا څه کتاب ولیکل یا څه داسې مقاله یا څه شی ولیکل څه غنه مخلوق خدا ته فایده رسیږي فایده ورته رسیږي نو لہذا دی کاس څه کوم دی دی ته دا کله وفات شي دی ته هغه څه کې د دې ثواب ملویږي او ورث علما یا دی کاس څه وکړلو څه علم څه کوم دی چوکي ځان دپاره وارث جوړ کړل مثلا د غ بچی دی غی ځان دپاره څه کوم دی وراثت کې عالم پرېږدول غا خو به عالم وي خو دی ثواب به هغه پلار ته هغې دنیا کې رسیږي همداسې آخرینی او خلف ولدا صالحا یستغفر له بعد وفاته پیغمبر اکرم د ارشاد فرمایي څه یا یو دی داسې یو نیک بچی خپلې زندگی کې پرېږدول باقیاتو صالحاتو کې څه بهترین نیک صالح بچی پرېږدول اور غا دی دنیا کې څورا نیک عملونه کوي یی څه کله دی پلار وفات شي غا دی پلار وفات د بعد دغه بچی ورته استغفار کوي نو پروردگار عالم دی انسان ته د دی بچی څه څوره د لیکې نیک عمل کوي دغه ثواب دی پلار ته هغې دنیا کې ملویږي